بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سنٹر پوائنٹ سرا زیم محمد فہیم. دا نہم او لسم مئی باندې کم احتجاج شویو دا غی ترس پورے اثرات دا روان دی او مختلف ویڈیوز چې کوم مخې ترالل پر ټیک ټاک باندې فیس بک باندې ټوئیټر باندې یوټیوب باندې د هغې مدد سره اوس د خلکو نشاندهی روانه ده او نادرا ریکارډ مطابق تقریبا سه اتو زرو نه والا تر لسو زرو پورې خلکو نشاندهی کیږي دا ویډیو په ذریعه باندې چې کوم خلک پیژني بیا دغه پورې ریکارډ روزي بیا ورسره جیو فینسنګ کیږي او د هغې خلکو ټوله ډیټا مخې ته را روانه ده. دا اطلاعات مخې ته راغلي دي او تصدیق یې هم شوی دی. په خیبر پختونخوا کې 248 سرکاري ملازمین دي چې هغه هم په دغه احتجاج کې شامل وو. د هغوی تعلق تعلیم، صحت او ورسره کم چې لوکل ګورنمنټ دی هغې سره او هغه خلک چې دي د هغوی اوس د حوالې سره کاروایي شروع شوې ده. او څنګه یو څو ورځې مخکې هم خبره مخې ته راغله چې په لوردیر کې تقریبا د 40 نه زیات ملازمین چې هغې کې 18 ټیچران هم شامل وو، د پرایمري سکول ټیچرز وو، هغه د درې میاشتو لپاره معطل شوي دي. یو خو دغه اویډنسز څه حده پورې استعمالېدی شي او بل دغه خلکو خلاف څه کاروایي کیدی شي په دې به خبرې کوو او قانوني نظر به اخلو. وقت کې موږ سره ایڈوکیټ پشاور های کورٹ سینئر قانوندان سیف الله محب صاحب موجود دی. سیف الله صاحب ډیره شکریہ. سیف الله صاحب، یو خدا چې دا خلک آئیڈنٹیفیکیشن خو شو، نشاندہی او شوا، کم چې دا ویډیو ایویډنس دی دا صحه د پورې استعمالې چې د خلاف او دا چې کم درې میاشتو معطلی ده، آیا عمدغه دی کې آخري حد دی یا دینه مخکې به کیس هم چلی دی شي؟ ډیره مننه جی. دا ډیر زیات امپورټنټ ټاپک دی او په دې باندې چې نو په کار چې لکه زموږ خلک هم په دې باندې پوه شي چې صرف او صرف دا نه چې لکه تاسو پروټیسټ کوي، په کار دا ده چې پیسفل پروټیسټ کوي او دا نو مې چې کومه واقع ده په دې باندې چې نو ټول خلک چې نو افسوس کوي چې لکه دا ملک ته چې زموږ نقصان رسېده. د خلکو صرف ملک ته نقصان نه رسو، خپل کیجر ته نقصان رسو. په دې کې چې نو 248 کسان دي، دې نه چې نور کسان هم په کې ډېر زیات روزي، هغه ملازمین دي د خیبر پختونخوا شو، د پنجاب شو، د نورو علاقو شو. په دې کې به چې نو ډېر داسې ملازمین روزي چې هغوی به خپل کیجر تباه کړي. په دې کې ویډیوز راووتل، په دې کې چې نو نادرانه چې نو باقي د ویریفیکیشن شو چې دا کسان چې نو په ویډیو کې چې کوم کاري کنه چې لکه دایره خبره نن سبا خو ماډرن ټیکنالوژي ده، نو ماډرن ټیکنالوژي په تھرو باندې د دوی نشاندهی وشوه، دوی چې نو سسپینډ شي. نورمل پروسیجر د دې دا وي چې لکه یو کس په اف آی آر کې نامنیټي یا چې نو هغه یو ډسپلنری پروسیډنګ د هغه خلاف انیشیټ کیږي نو هغه سسپینشن وشي، د هغه فور ا پیریډ آف 3 مانس وشي، بیا د هغې نه پس چې نو هغه سسپینشن چې نو هغه مخکې بوتلي چې په دې دوران کې د ده خلاف چې نو ډپارټمنټل انکوایري پیله وشي، انکوائری بل کیږي د خلاف د دبا چې نو کو فرض کدی پروف شو د دبا ډیسپیشل فرام سرویس کیږي د ای ان ډی رول مطابق. او ای ان ډی رول مطابق پر د ډیسمیسل فرام سرویس کیږي، د بند نو کړی نه چې نو برخاست کړی شي او دا غینه پس پچې نو د دو ورسره بچې نو کریمینل ټرایل هم رواني، د به په جیل کې هم ټایم دی رہی، ځکه چې لکه چې ایویډنس چې نو هغه ټول ثبوت د خلاف وی او هغه په دې په کده لکه ویډیوز کې ښکاره شوی وی او د چې نو لکه فورنزیک چې دنه هغه شوی وي، نو بیا چې دنه بیا یو لار هم نشته چې هغه یو قانون هم چې دنه هغه بچ کولی نه شي. او د دې کسانو زه چې ما مخکې هم دا خبره وکړه چې دې کسانو نه صرف چې دنه د پاکستان لکه بدنامي وکړه په پوره دنیا کې، زمونږ چې دنه چې کوم نیبرنګ کنټریز دي، افغانستان شو، کو انډیا شو، کو کم یو ملک هم شو، دې ته چې دنه دا یو پیغام ورسو چې زمونږ آرمی چې دنه هغه لغی بلډینګونه چې نو هغه دومره دغه دي چې لکه موږ په دې باندې حمله کولی شو. او دا یو ډېر نیګټیو میسج چې نو دا هغوی چې نو دا ورسو، د هغې نه پس چې نو خپل کیریر هم تباه کړ او خپل چې نو دا ملک ته هم نقصان ورسو، ورسره چې نو خپل فیملی ته هم نقصان ورسو. سیف الله صاحب، تاسو کوم ذکر وکړ چې دا ریموول آف سر فرام سرویس کې دي شي، غالبا درې قسمه طریقې کار دي نوکرانه د ایستو، یو ریموول دی، یو ډیسمیسل آف سرویس دی، غالبا بلم دی. دې کې فرق څه دی او که دغه پروسس کیږي دغه کسانو خلاف دا څومره ټایم اخلي عمومي توګه باندې؟ ګوره چې دا خو ډیپینډ کوي کنه چې دې کې به انکوایري آفیسر چې نو هغه منتخب شي، انکوایري آفیسر کینی هغه کې دې انکوایري وکړي، دې سټیټمنټس ریکارډ شي،
دین تپوس شو کا تو ایشو شی دا غی بیا غی جواب ور کی بیا غی چدنو لکه سره هر یو حق پچ لگا غا ځان ډیفند کی پاره ډیپارټمنټ انکوائری کې نو دا غی نه پس چدنو بیا غا انکوائری افیسر چدنو غا چې کوم کمپیټنت اتھارټی وی لکه چې کوم سره نه بالا بیا وی تا یو ریکمنډیشن ور کی چې د پدی کې پکار دا چې د دته ماینر پینالټی ملو شي ماینر پینالټی کې لکه سنشور وی چې لکه کست چدنو غا مارننګ ور کړی شي او دا غی نه پس چدنو بیا د سی یو میجر پینالټیز دینو غا ډیسپیشل فرام سرویس دی پری میچور ریټایرمنت شو د سی لکه کافی چدنو سزاګانې چدنو غا میجر پینالټی او دی کې دا هم وی کدی دا نوکران لاړ او چې بل سرکاري زه کې بیا د جاب نه ملاویږي سرکاري زه کې مو د جاب نه ملاویږي او بل خبردار چې کو فرض قدمه نه اف آی آر نو دی بیا سبا هر ځای کې د تپوس کیږي چې رستا خلاف سو کریمینل پروسیډینګ شته او نشته ایمن کو بهر دی بهر ملک تم ځکنه جی نو غوی کلیئر ریکارډ غواړي بهر ملکونه کې ویزه هم نه لګي دلته هم چې نو وتا گورنمنٹ جاب نه ملاوي کی نن سبا خو هر یو شی آن لائن دی جی او با کدا ویریفیکیشن کی دی شی نو دا چې نو دا په کار د چلګه دا زمونږ یو نشانه عبرت چې د خلکو جوړ شي او ټول خلکو ته په کار دار شي دا یو میسج لاړ شي تاسو په دې شو په تھرو باندې دا میسج ورکول غواړم چې د سې شین نه چې د ناغي لکه پریس کې چې لکه د سې پروټیسټ هم کوي نو پروټیسټ هم چې د پیسفل په کار دی او درې کې ساين بورډ راواله ساين بورډ چې د لیکل په اوکي هر کس په چې د لکه پروټیسټ کوي خو لکه دا هم کوي چې ام بلاک ته نقصان ورسوي سیف الله صاحب دې کې زیاتره ینګ لکانو او دا وی ایج کافی کم او زیات هم شي دا 24 25 یا 26 27 سال ایج به وي په دغه ټایم کې د سرویس نه ریموو کېدل یا ډسمسل کېدل او بیا خپل کیریئر کې دوباره جاب نه ملاوېدل هغې سره سرحدري خلاف کوم قسمه کاروایی کیدی شي چې کوم کریمینل پروسیډنګ زیات کړل نو دا چې کوم مقدمات درج شوي دي د آرمی ایکټ مطابق د 780 مطابق یا 3 MPO مطابق یا نور دفات هم باغې کې شته د هغې مطابق د دې خلاف کوم قسمه کاروایی او سزا کیدی شي ګوره جی دا خو اوفنس پورې ډیپینډ کوي که نه اوس چې یو کس دی هغه هغه یو نقصان رسول دی نو دا هر یو هر یو ایکټ چې دی نو خپلې خپلې سزاګانې دي هغې کې لکه مونږ نه شو ویلی چې لکه اوس یو کس دی هغه املاک ته نقصان رسول د هغې به یو خپله سزا وي یو کس دی هغه چې نو لکه اوس په لاټي چارج روان وو یا چې یو پولیس والی وو هغه د هغې خپلې سزاګانې دي یو دروازې باندې چې نو هغه ورغه کریمینل ټریسپاس یې وکړه نو دا غیر خپل سزا ده نو دا هر یو اکټ د نه خپل خپل سزاګانې دي او ډیفرنٹ طریقې سره چې د نه غیر بلکا سزاګانې متملاوي کې خدارش پروسیجر یو بویا او 780 کې سمر سزا کې دي شي 780 کې ګوره چې 780 چې نو صرف تمره دا چې 780 چې کله ولګي نو دا غیر بیا ٹرائل چې نو هغه دغه سره کېږي نو چې نو نور 780 کې کېږي او 780 چې د نوغه بات کې کتل کېږي چې آیا دا 780 په دې باندې اپلیکیبل د انټی ټیرریزم اک په دې باندې اپلیکیبل دی کنه او 780 سره چې کوم نور سیکشنز اف لا دي کنه جی هغه نور سیکشن اف لا سره تړل شوی وي نو 780 ډیفرنٹ چې نو لکه جج پورې ډیپند کوي چې لکه هغه سونه هینی سوفنس ته شغې مطابق چې بیا لکه سزا واته ورکړي صحیح او دیکھ آیا چې کوم املاک تاغه نقصان رسی کوم دیوال هغه ماتی کوم دروازه هغه ماتی یا کوم د ریډیو پاکستان ذکر کو هغه ته اور ورته کړی دی نو آیا د هغه ارس چې کوم نقصان شوی دی او هم په د باندې وی دی به پوره کوي یا په دې کې شامل هغه نه دی ګوره جی حکومت کو غواړي کنه جی نو حکومت په دې باندې د ریکوري کیسونه پالیسی کو پرس کا هغه ګورنمنت سرونټ دی نو هغه د خو بیا لکه هغه ته خو ډېر اسانه شو هغه ځکه چې بیا د هغې نه ریکوري کول اسانه شي او که فرض کړه هغه یو پرایویټ کس دی او هغه راغلی دی او هغه نقصان رسولی دی نو باقاعده هغه خلاف چې نو د هغې د پراپرټیز ریکور کېدی شي د هغه خلاف ریکوري کیسز کېدی ډیمیجز کیسز کېدی شي او د پراپرټیز د هغوی د پراپرټیز نه چې ریکوري کېدی شي ایون بینکس کې چې نو پیسې وي نو هغه اټیچ کېدی شي هغې نه چې نو حکومت ریکوري کولی شي مطلب ریکوري دنه کېدی شي
صحیح او چې کوم دا کسان دي دا راتوه چې کوم دا کسانو درې میاشتې لپاره معطل دي نو ډېر خلک وي چې معطل ده کور کې به ناست دي تنخواه به اخلي د دوی سټېټس اوس څنګه دی د دوی جاب سټېټس که دا سبا له دې کې بری کېږي نو دغه درې میاشتې به څنګه حسابېږي او که دې کې دننه دوی باندې ثابتېږي نو آیا څومره ټایم دوی معطل وي د هغې تنخواه د هغې پینشن د هغې ګریجویټي دا یې به صورت حال څه وي ګورې دې کو فرض کا دې سسپینشن د شوی دی نو سسپینشن کې خدای ده چې هغه به لکه سسپینډډ دی هغه به کور نه وي ناست هغه آفیس ته هم راتلی شي به که ته کښېني به کار به نه کوي ٹھیک شو جی هغه به که ده سیلري اخلي خو چې کله ډسمسل فرام سروس وشو یا ورته میجر پینلټي ملو شوه نو بس بیا چې دی نو هغه ډیپینډ کوي کو فرض کا ډسمسل فرام سروس دی نو هغه د هر یو شیز نه لاړ رټ هغه د هغه ته به چې نه پینشن ملاویږي هېڅ څه به مدنه ملاویږي او فرض کړه پری میچور ریټایرمنټ ولا ورکې هغه هم یو پینلټي ده نو هغې کې به ورته بیا چې دننه څه نه څه پینشن چې دننه هغه ورکړی شي او داسې داسې لکه کوفرض ماینر پینلټي ورکوي نه بس بیا خو به جاب کنټینیو ساتي بس لګیا به کار به کوي خو دا چې دا ډیپینډ کوي چې لکه سونه هینس اوفینس دی لکه دا اوفینس پورې ډیپینډ کوي چې لکه سونه غټ جرم یې کړی دی هغې مطابق چې دننه سزا ورکړی کېږي خو دا ده چې زمونږ چې کوم قوانین دي د سرویس والا پاره کې کو ایمن کو اف ای آر کې هغه اکوټل لمدا غوشي او هغه بری شي هغه وی چې لکه زې چې نو لکه د خلاف څه ثبوت نو او بیا هم چې نو زبونګه سرویس والا قوانین ډېر سخت دي هغه کې دا وی چې یو کستي هغه چې نو زبونګه لیول باندې زبونګه ډپارټمنټ لیول باندې دا هغه یو هغه ډپارټمنټ سټیګماټایز ک او دې چې نو دې دې نو مې باندې وروته د پکې د ویډیو سره دا وی مطابق چې نو یو ډیفرنٹ فیصله کولی شي هغه بالکل لگا او په اصلي شی ورته تقریبا لکه باغه بری شي او دا غلطه بچ نو بهال نشي دلته به ډسپیشل فرام سرویس شي دا چې هغه یو کس چې نو هغه چې کله سرویس کې شي کنه جی څنګه کنډکټ هغه آفیس کې وي په خپل آفیس کې چې څنګه کنډکټ وي لکه څنګه چې هغه خیال ساتي یو بل سره خبرو کولو کې ما نو هغه شانته بچ نو دی بهر هم چې نو په کنډکټ ساتي خپل په نورمال چې کوم جنرال پبلک سره دی ها سپولا صاحب اخرانه سوال او دا لګ پرې موږ ته کلیر هم کې چې یو رپورت وی هر کال د هر سرکاري ملازم جوړیږي چې هغه ته کانفیډنشل رپورت وی ای سی آر وی انول کانفیډنشل رپورت هغه کې پورا کال دا څومره کار شوی په کې شامل وی دغه ټیچران دغه سرکاري ملازمین دغه صحت والا خلک دغه د لوکل ګورنمنت خلک د دوی ای سی آر کې اوس دا لیکل راغې چې دا کس درې میاشتو لپاره میاشت لپاره دو دپاره په نو مئی واقعاتو په بنیاد باندې معطل کړی شوی دی او دا خلاف دا کاروایی شروع شوه که هغه سبا له رحام شي بری هم شي نو د ای سی آر کې دغه پوینټ راتلل هغه لپاره څومره نقصان دی دی ګورې چې دغه ټول کیریئر په دې معنی وي که نه چې لکه دغه رپورټ چې کوم راځي او دغه چې کوم سوپیریئر وي دغه چې کوم مشر وي دغه آفیس کې نو هغه د هغې کانفیډینشل رپورټ تیاری کوي فرض کړه هغه نیګټیو راځي نو د سبا چې دنو هر کس په پروموشن کې هم چې دنو لکه هغې مسلې وي داسې چې دنو ایون ټرانسفر زم چې کیږي که نه نو هغه ټرانسفر زم هغوی ګوري چېرې لکه آیا دې ځای چې دنو دې قابل نه شي دغه هلته په دې نوکري وکړی شي که نه خو پوسټونه چې دنو ښه پوسټ باندې چې یو ځای کې هغه لګوي نو هغې ته هم بیا سوچ کوي چېرې د ای سی آر چې دنو داسې دي چې دلته مونږ داسې یو اتارټي نه شو ورکولی داسې یو اختیار نه شو ورکولی چې سبا چې دنو دې لکه الټا ډپارټمنټ نقصان ورکړي نو ټول کیجر کې چې دنو هغه بیا لکه سفر کوي داسې نه چې لکه بس یو کال ای سی آر بیا بس خبره ختم شوه دا ټول عمر چې دنو یو سټیګما ده او ازان سره به هم ګرځئ او ډپارټمنټ دپاره هم سټیک ما ده ډېره شکریا سیف الله محب صاحب سینئر قانوندان او څنګه یې خبره وکړه چې زمونږ چې کوم سرویس رولز دي هغه دې وخت کې انتهایی سخت دي او که یو سرکاري ملازم چې ته په اف ای آر کې هم نامینیټ شي نو د هغه دپاره بیا ټول عمر مسله وي او دا چې کوم تقریبا دوه نیم سوه خلک دي دوه سوه او اته څلوېښت خلک اوی د پاره حالات څه ډېر زیات ښه نه دي او دا نور کسانو هم دې وخت کې آیډنټیفیکیشن روان دی چې دا کسان دي څوک پی شي دوی د پاره متعلقه عدالت څه دی خپل ځان که بېګنا ثابتوي ویډیو ایویډنسز کې کاوی مونږ شامل نه یو ایویډنس نشته یا فیک ته یا مورف ته څه طریقه کار کیدی شي کم فورم تتلی شي او چرته تتلی شي په دې هر څه خبره کوو یو وړه شنډه مینه پس
تاسو ته پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو. مونږ خبره کوو لګیا یو د نهم او لسم مئی باندې کم احتجاج شوی و هغې حوالے سره، او د خیبر پختونخوا مختلف ضلعو کې پیښور مردان چې کوم دیر علاقه ده هلته کې بنو کې او وسره ملاکنډ کې دا هغه علاقې دي چې هلته کې سرکاري ملازمین هم د نهم او لسم مئی په احتجاج کې شریک وو. هغوی هم احتجاج له راووتل، او بیا هغه احتجاج کوم چې د هر چا حق دی هغه احتجاج کولی شي، هغه احتجاج د خپل حق نه تجاوز شو، او هغه احتجاج د پرامن احتجاج په ځای باندې پر تشدد احتجاج جوړ شو. خلکو روډز بند کړل، د چا چې اجازت نشي ورکړی کېدی دا دې اجازت چاته هم نشي ملاوی، چې هغه سړک بند کی، او بیا رو رو خبره سړک بندېدو نه بیا مختلف ځایونو کې چې کوم سرکاري او نجی املاک دی کې پرایویټ هم بلا شي ځایونه دي چې د خلکو گاڑی دی، د خلکو بلډنګونه وو، هغه هلته کې اوسوځول، هغه هلته کې مات کړل، او اوس د هغه خلاف کاروایی شروع ده. پورا پاکستان کې چا سره هم آئیډیل کیمرې نشته رې چې مونږ هلته دې ته سیکیورټي کیمرې وایو یا هائی لیول هائی ډیفینیشن کیمرې وایو. عمدغه مظاهرین د یو بل هغې کې ویډیوز جوړی، او ډېر په فخر باندې هغوی خپل ویډیوز او خپل تصویرونه شیر کول چې مونږ دلته کې موجود یو او مونږ دا عرصه کوو. هغه مظاهرینو چې کله ویډیوز مخې ته راغلل نو د هغې ویډیوز ایویډنس خلکو راغونډ کړل چې کوم دې وخت کې زمونږ مختلف سیکیورټي ادارې دي، کوم چې زمونږ تحقیقاتي ادارې دي، هغوی هغه ډیټا را غونډ کړه د خلکو د فیسبوک نه، د خلکو د ټویټر نه، او د ټیک ټاک نه، او هغه ډیټا بیا هغوی نادرا ته ورکړه. نادرا هغې کې د نه د فیس ریکګنیشن په ذریعه باندې کوم چې یو ټیکنالوژي ده اے آی ده آرټیفیشل انټیلیجنس، هغه فیس ریکګنایز کړه هغوی او خپل ډیټا بیس سره میچ کړ، او د چا چا هلته کې ډیټا میچ کېده دا پته لګېده چې دا کس ته نادر ریکارډ کې دغه ځای کې ناست دی، دا د موبایل نمبر دی ولې چې نادر ریکارډ کې کانټیکټ نمبر هم موجود وي، او دا د لوکیشن دی. بیا هغه نمبر چې کله ٹریس شو او چې کوم جیو فینسنګ وشو مختلف ځایونو کې، نو هغې کې دا ډیټا هم مخې ته راغله چې کله تاسو یو ځای کې موجود یې لکه مونږ د پیښور دغه اسمبلی چوک خبره وکړو، نو هلته کله جیو فینسنګ کې ده نو موبایل ټاور سره څومره موبایل ته کنیکټډ وې او چا هلته خبرې کولې د هغې ډیټا مخې ته راغله، او اچھا چا موبایل نمبر دا هغه ریکارډ هم مخې ته راغی چې هغه څو څو پیرې خلکو سره او څه څه خبرې هغوی کړې دي. دې کې 248 تر اوسه پورې چې کوم ډیټا مخې ته راغلی ده هغې کې 248 سرکاري ملازمین دي، هغې کې پرائمری سکول ټیچرز نه والا د هیلت او د لوکل ګورنمنٹ امپلایز هم شامل دي. اوس د هغوی خلاف انکوائری شروع شوه، تحقیقات شروع شو. دا تحقیقات او انکوائری سره پاره ده اسې خبر سم موجود دي، خو یو پروسیجر دی هغه هم پوره کیږي. دوی انیشلی مطلب ابتدا کې دوی درې میاشتو لپاره سسپینڈ کړی شو، دوی به درې میاشتې سسپینڈ وي، دوی به خپل کار نشي کولی، تنخواه به ورته ملاویږي خو کار نشي کولی. د هغې نه پس به دغه درې میاشتو کې دننه د دې خلاف یو انکوائری کمیټي کینی، هغه انکوائری کمیټي با دغه ایویډنس هم ګوري، او بیا به د دوی نه هم د دوی رائے اخلي. دا به ډیپارټمنټل انکوائری کمیټي وي چې د دوی سرویس حوالے سره کار وکړي، نمبر 1. نمبر 2 و سره به چې څومره هم د وخت کې سیکیورټي ادارې دي که پولیس ته یا نور لا انفورسنګ ایجنسی دي هغه به د خلاف پلا یا مقدمه هم درج کړي چې د کس دلته کې فلانی ځای کې اور لګولیو، فلانی بلډینګ باندې الته چړای کړي وا، او دا د ګاډي مات کړي دي، شیشه مات کړي دي، اکوپمنټ پټ کړي چې سیم کړي دي، هغه و سره یو بل کریمینل پروسیډینګ شروع شي. ډیپارټمنټل بدا ګوري چې دا کس مونږ سره په لوکل ګورنمنٹ کې، په هیلت کې، په ایجوکیشن کې زمونږ ملازم او د سرکاري وسایل دواجن دهون ولاړ دي، او ام هغه سرکاري د سرکار خلاف استعمالي لګیا دي. نو ابا درې میاشتو کې دنه خپل دغه انکوائری پوره کړي، او متعلقہ سیکرٹری تبا دالیگی کچرے دا ملازمین 17 نہ یا 17 نہ کے گریڈ کے موجود یا برو، نو بیا با خبر چیف سیکرٹری تزی، ادروائز دا با سیکرٹری پوری وی اور ڈپارٹمنٹ کے دن نوا دا انکوائری کی گی، اور دا خلاف با بیا اغا خپل چکم سزا دا اغا با اورلی کی گی. اغا کمیٹی با دا ریکمنڈیشن ورکی جی دا کس مونگا آیا صرف دا سزا ورکو، صرف دے معطل کو، دمرا کافی دا دا چکم جرم دے اغا غٹ تے، نو تاسو دا دی خلاف بیا زیادہ کاروائیو کے، نو کو جرم غٹ ہوئی نو بیا اگر ریموول فرام سروسز یا ڈسمس فرام سروسز دے کے دا ہم دے چکتا ڈسمس کی مطلب تب اچھتا بیا بل زے کے ہم سرکاری ملازمت نشے کولے دینم لڑے، او بل پورا عمر دا پارا تاسو ڈسمس شوے تاسو بل زے کار نشے کولے. ریموول کے داوی چھ تاسو ڈپارٹمنٹ اندرے شوے خو سبالا کبل ڈپارٹمنٹ کے جاب راشی نو التا ہم گئی، اور ریموول کے امید ہوگا باندے اگر اپیل کے لڑشی بیا بحال ہمشی خو ڈسمسل کے دا بحال دو بیا سر چانس نجوڑی گی، نو آکس بیا التا کے داگر جاب ختم شی او آگر التا نا لرکڑی شی.
نو دا دا خلاف میجر پینلٹی هم کی دی شی او دینه پس چې کوم سره خوا کې پیرلل بل انکوائری روانه ده هغه به دا ریکمند کوي چې آیا د خلاف کس خلاف چې مونږ اف آی آر وک مقدمه درشوا دی به جیل ته دی جوډیشل ریمانډ وی یا بس وی او بیا به الته کې چې سمره خلاف دفات لګیدلی وي دا هغه دفات لاندې با دای خلاف کاروایی کیږي کدا هغه کس هغه ځکه دا وی چې جی ما سره زیاتې شوې دي او زما نوکری ختم دل ندی پکار نو هغه بیا سرویس ټریبیونل تلی شي خو جسینګه سیف الله سے بوې چې دا زمونږه چې څومره هم سرویس رول دی هغه انتهایی سختی او هغه کې دنه بیا د کس ته پاره څه خاص سپیس نشته رې نو دین اریو کس خبر چې سرکاري ملازمې سرکار نه تنخواه مخلي سرکار نوکرای پاره مینتونم کې یو خواته بل خواته سفارشونم کې ټیسټونه هم پاس کې او بیا هم هغه سرکار خلاف افتر روزے او بیا ال تک ڈنڈیم چلے ال تک فائرنگ ہم کے او ال تک جلاو گھیراؤں کے نو دا دوانا کار روزے نشی کی دے نو آئے کس خلاف بیا بلغا مقدمہ چلی گی او آغا مقدمہ با بطور دا پاکستان شہری ادا آغی بیا مخامخ ہوئی ال تک با ولاری بہرحال چیزا ٹوڑ کم صورت حال دے پا دے با خبر رکو چے قانون تذر کے دا کسان چے دی کم کم زے کی خپل آپشنز استعمال ہوڑی شی دے وقت کے منگ سرا خوشنوت زاکر اللہ بھی موجود رہا کم چے ایڈوکیٹ تا دا پشاور ہائی کورٹ میڈم ڈرہ شکریہ میڈم 248 کسان دی چې کم سرکاري ملازم دی نشاندهی شوی دا چې اغوی دغه جلاو غیراو کې ملوث وو د دوی خلاف کومه کاروایی کی دی شي کومه سرویس رول خبرو کو او بیا دوی سره کم کم آپشن دی چې خپل دفاع د لپاره التلاړ شي السلام علیکم جی تمنه تاسو له ز پدې فورم کې شامل کړم دا کوم ځان چې دا غدي دا هر د چې ګنځي بارس کیږي او یا د دې نو څه پرواوی کیږي نو دا څه ده چې دوی خو اول دا چې مطلب دا یو پای دی کیږي جی جی چې دې خلاف واقعي ثبوتونه وي نو د دې هغه اف آی آر باندې افیکټیو وي او دوی به بیا زی مجسټریټ مخه ته راپېښي شي او د هغې چې بیا انکوایري وشي او د دې خلاف ثبوتونه راوځي مطلب دا چې که سیسټر ته سی سي ټي وي فوټیجز وي یا داسې څه ټول ثبوتونه وي نو هغه به بیا داسې ده چې د دې خلاف چې څنګه د عام شهري هغه کېږي د کم جرم وي سر هغه شانت کې سزا چې د هغې جرم څه سزا وي هغه به دوی ته ملوي او بله ده چې د دې خلاف چې دنه محکمه هم کېدی شي انکوایري هم سټارټ کېدی شي او د دوی هغه سې اکارډنګلي د دې چې کوم ملازمتونه دي نو هغې ته هم رسېدی شي جی خوشنود بیبي غالباً دا غوی لائن ڈراپ شو او کافی ای خبر کوله تفصیلا خو کوشش کو که دوباره مون سره په لائن شي څنګه چې خبره مون کوله چې د دوی خلاف با کاروایی کیږي دا غوی کیسونه با مجسټریټ ته پیش کیږي او پورا پروسس با فالو کیږي بهرال غالباً دا غوی आवाज هم صحیح نه او سیگنل مثلا وړه شکریا خوشنود زاکر الله بیبي ته مونږ ټایم راک بل زله به ان شاء الله دوباره ایسا رابطہ کو چې تفصیل باندې مونږ پوي کی خو چې چا ورته کړی دی کا سرکاري ملازم ته او ځان ته سرکار کې سویل اوس ورته پته ولګي چې تاسو هر چا دپاره قانون برابر دی قانون بدل نه دی که کس پرائیویټ ته یا سرکاري دی سرکاري املاک دا زمونږه او ستاسو په ټیکسونو جوړ شوي دي هغې ته نقصان رسول دی او سزا به ورته ملاویږي او سزا دا هم ده چې نوکری نه وځي او دا هم ده چې بیا به قید سزا هم ورته کیږي یو وړه شمه واخلو تاسو ته پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو پاکستان د دنیا هغه ملک دی چې آی کې د دنیا ټولو نه زیات مهاجرین دې وخت کې موجود دي او هغه مهاجرین که قانوني وي او که غیر قانوني د هغې تعداد 3.5 میلیون 35 لاکھ نه زیات دی خو اوس دا خبره مخې ته راغله چې پاکستان ته تقریبا 2 لکه او 80 زره خلک په قانوني لاره باندې راغلي وو خو هغې کې 1,10,000 واپس لاړل او 1,70,000 واپس نه دي تللی مطلب دا چې 35 لاکھ کې دا هم شامل کې تقریبا 36 لاکھ او 70,000 نه دا خبره واړې ده دا ډیټا چې کوم د 35 لاکھ ته دا درې کاله زړه ده مطلب دی کې نوره هم اضافه یا کمی کیدی شي
دا خبر نن راغلی دی د پېښور نه د فهد صاحب دا ورکړی دی او دا هم نیوز کې چاپ شوی دی آی په ټی وی هم چلو دی سره خبره کوو دې وخت کې شاید فهد کوم چې سینئر کورسپونډنټ دی هم نیوز هم سره موجود دی فهد صاحب ډېره شکریہ فهد صاحب 170,000 افغان باشنده یا مهاجرین پاکستان ته راغله او غیب شو یو خو راغلی څنګه وو او غیب چیرته شو ډېره مننه فهیم بھائی دا سیده چې پاکستان هغه ملک دی څنګه چې تاسو خبر وکړه چې ټول نه زیات مهاجرین دې ټایم په پاکستان کې پاتې کیږي دا غټ ټول نه غټه خبره دا وه چې چونکې افغانستان کې د جنگ او د حالاتو د وجه ټول نه زیات اسانه لاره پاکستان ده مونږ وکتل چې د کابل فال نه پس چې افغانستان کې چې کوم خلک وو هغې کوشش کولو چې هغې زر تر زره د هغې نه د وطن نه وځي او بل ځای کې آباد شي نو دې د کابل فال نه پس چې کومه ډیټا مونږ سره شیر شوې ده هغه مطابق 280,000 کم خلک وو هغه په پاسپورټ انټری کړی ده پاکستان ته ویزا یې اخیستې ده د هلته امبیسیز نه او دلته راغلي دي او دې کې چې دي 1,10,000 خلک واپس تللي دي دې کې دا خبره مخې ته راغله چې 1,70,000 خلک 1,10,000 واپس لاړل او 1,70,000 خلک چرته لاړل ټول نه غټه خبره دا ده چې مونږ وکتل چې په دې افغانستان کې داسې خلک دي افغانیان دي هغه په پاکستاني شناختي کارډونو دلته جوړ کړي دي دلته کاروبار کوي روزګار کوي هغوی سره د هغه ځای تذکره هم شته او پاکستاني شناخت هم شته داسې ډېر خلک دي چې هغوی خپل شناخت پټ کړی دی او بل نامو باندې دلته شناختي کارډونه جوړ کړي دي نو هغه خلک چې کوم په افغانستان کې کاروبار یې کولو د کابل کې چې کله د هغه طالبانو حکومت راغلو نو هغه خلکو هغه ځای سیف ونه ګڼلو او هغه نور ملکونو ته شفت شول نو د هغه خلکو چې چا سره ډول نشنلټي وه هم پاکستاني شناختي کارډ هم ورسره وو افغاني شناختي کارډ هم ورسره وو نو هغوی پاکستان ته په د افغان انټری باندې راغل او دلته اوسیږي د پاکستاني شناخت باندې اوسیږي لګیا دي نو دا ټول نه غټه هغه خبره انکشاف وشو چې هغه خلک دلته راغل او غیب شول نو دا بارډر یو منیجمنت سیستم وي چې کله هغه انټری کوي او کله چې اوټ کیږي نو ټول کاونټ کیږي باقاعده یو ټول غټ سیستم دی خو دا خبره مخې ته چې کله سکیورټي ذرایع ته دا خبره مخې ته راغل چې دومره غټ خلک چې دي څوکې دا غیر رجسټرډ دي او حساب کې هغه دي د بل ملک دي نو هغه سکیورټي ریسک هم دی په بل نامو دلته پټ دی او بل خبره دي چې دا هم مخې ته راغه چې هغه چې کوم الته چې کابل فالو شو نو هغه حکومتي سټونو باندې یو یا الته چې دې غړ غټ هغه هدو باندې نو هغه خلک چې دلته راغل نو هغه رابطه اوس هم په افغانستان کې خلکو سره دي او هغه په مختلف ذرایعو باندې الته رابطه کوي لګیا دي نو دا ډېر غټ تشویش نه خبرو چې هغه مخې ته راغه او مونږ ریپورت کو دې په اړه خلک چې دې سکیورټي ادارې کار هم کوي لګیا دي صاحب دا چې کوم کسان غیب دي تاسو وایي چې سکیورټي ذرایع دا تصدیق کوي چې دا کسان غیب دي آیا سکیورټي کسان چې کوم ذرایع دي هغه په دې باندې هم څه تشویش لري دا کسان کوي څه پاکستان کې ولې چې تاسو چې کوم ڈھاکا چې کوم دی وخت کې کابل فال خبره وکړه 2021 کې چې کله کابل نه نیټو افواج لاړل نو پاکستان کې ډېر زیاته د نیټو اسلحه استعمالېدل شروع شو د پاکستان فورسز خلاف او امن او امان ډېر زیات حالات خراب شو نو دا 1,70,000 خلک آیا په دغه کارانو کې هم ملوث دي یا نه دا هغې نه بغیر دي دا سیده چې دا کله چې دا ډیټا مخې ته راغله چې دومره خلک غیب دي نو د دې هم چې کله انویسټیګیشن وشو دې کې ډېر خلک چې کوم ټریس آؤټ شول هغوی پته ولګېده چې هغوی روابط اوس هم په افغانستان کې څه خلکو سره شته چې هغه مونږ دپاره ښه نه دي یا امن او امان دپاره پاکستان کې ښه نه دي تاسو څنګه چې د نیټو خبرو وکړه چې کومه اسلحه استعمالېږي نو بالکل دغه اسلحه په پاکستان کې استعمالېږي مونږ وکتل چې نایټ ویژن کم ټوپکې وې هغه د شپې ډېر اسانه باندې هغه کوي ټارګټ اټیک کېږي په هغه باندې مونږ وکتل په ډی خان کې وکتل داسې په بډبیر کې چې کوم هغه واقع شو ډی ایس پی چې شپې وویشتله نایټ ویژن تھرمل ویپنس دي چې دا ویپنس دي نه مخکې مونږ اوریدلې هم نه او نه پاکستان سره وو نو دا ډېر تشویش خبره وه چې خلکو سره چې دا اصله د هغې لاسته راغه او هغې زموږ فورسز ټارګټ کول شروع کړل نو ضروري خبره دا ده چې هغه خلک هم په دې کې شامل دي چې کوم شیر فنډنګ کوي لګیا دي جیسے افغانستان کې ګروپس دي هغې ته پاکستان نه پیسې لیږي غټ غټ کاروبارونه دلته کوي شناخت یې د پاکستاني شناخت باندې دلته ناست دي او اصل شناخت یې افغان شناخت دی او دا د غوښتنې خبره دا ده د ادارو نه چې هغه خلک
ونیول شي هغه خپل وطن ته واپس څنګه چې دا 14.8 په تحت کاغی افغان سټیټیزن وی دا غي دوکې کړی یو خو غي سزا ملو شي بل چې دی هغه د وطن خپل په دې پکړ دي چې یو غیر قانوني تور باندې ته مقیم دی ها کاغی سره خپل غوی ماګر کارت وی یا نوټس د دستاویز وی چې هغه ته قابل قبول دي نو بالکل اوسېږي دي د انټرنیشنل لاس دي موږ دی لدلته پنا ورکړی دی د شیلټر ورکړی دلته ورکړی دی خپ اپارام د تجوان تیرول شي او چې کوم غیر قانوني خلک دي هغه موږ ته بالکل قابل قبول نه دي ډیر ډیر شکریا فاض صاحب تاسو موږ له ټایم راک او څنګه وی خبره وکړه چې دا خلک کوم دلته کې راغلي دي پاکستان کې دي که لیګلی راغلی دي نو بالکل زموږ ملمانه دي وخت به تیری او چې کله پوری وی بالکل سر او پستر کو باندې موږ ساتو خو که الیګل وی د دې بیا سزا نشته ری او د دې خلاف به کاروایی کیږي او لیګلی دي بالکل وی خپل شناخت دی او خی چې کوم ځای کې پراته دي چرت دي ډیټا انټری دی او کی چې کار زموږ په کار وی هر سبب سره برابرېږي څنګه چې پوره دنیا کې یو قانون دی پاکستان کې یو قانون دی خو الیګل لپاره ځای نشته او بیا عمدغه که دغه بدمنه کاروایانې کیږي او هغه خلق کم چې د بارډر نه پولې نه هغه غاړو دلته اغوی ته د نیټو د ټول سامان را رسی نو بیا سوال کول زموږ هم حق جوړی کی چې دا څنګه د خورا دي او دا خلق هم درده د پاره دا تورخم بارډر کولاو دی نه چې بیا دا نور شیدونه کیږي نو دا یو ډیره غټه او اشن دی چې 1,70,000 خلق پاکستان ته راله او غیب شو غیب نه دي هم پاکستان کې دي خو ټریسیبل نه دي چرته دی او سکی د دې ټریس کېدل انتهایی ضروری دی یو ډېر شند ماخلو تاسو په پروګرام کې یو ځل بیا هر کړی وایو ډېر کم کیږي چې پاکستان چرته په انډیکس کې ټاپ وکړي او چې دا ټاپ وکړي نو څنګه دا ممکنه ده چې مونږ هغه خبر ځان لا شامل نکو او تاسو مخې ته کېنو پاکستان دی وخت کې دنیا کې په ټاپ راغلی دی او هغه دی په آلودګۍ کې لاهور د پاکستان هغه ښار کم چې د دنیا ټولو نه آلوده ترین ښار جوړ شوی دی په ټاپ باندې لاهور دی او بیا ورسره نور ښارونه خو هم شته پېښور ورپسې په 15 نمبر باندې دی او فیصل آباد پائے کې پش پاړسم نمبر دی مطلب په دنیا په شل خارونو کې د پاکستان درې خارونه آی کې راغلی دي او دومره زمونږه دغه صورتحال دی چې مونږه ماحول دومره ګنده کوو دومره آلوده کوو دی وخت کې ډاکټر حسیب خان صاحب مونږ سره موجود دی ماهر ماحولیات حسیب صاحب ډېر شکریا حسیب صاحب دغه پېښور دغه لاهور او دغه فیصل آباد اول خدغه درې وړو خارونو کې سم مشترک دي چې دوی لاړل او د دنیا شل ټولو نه الوترین خارونو کې لاړل او بیا لاهور پټاپ باندې نه دلی نه ډاکا نه بل خار لاهور پټاپ دا ولې السلام علیکم فین سر او استاد پډر بیا کومه نه ستو امپورټنت ایشو هایلایټ کا بیسیکلی تاسو خو پته ده چې پاکستان انفورچونیټلی ان ا ګورننس کرایسس سره مخامخ دی سینس د لاست مینی ایئرز جی جی اگر یو افیکٹ چې څنګه دا تراور ته دی هغه په انوایرنمنت باندې هم راغلی دی انوایرنمنت کې کلایمیټ چینج چې دا دی یو ګلوبل ایشو ده خو د دې امپیکټ چې دی د پاکستان په ریجن باندې به ډېر زیات وي لاهور تاسو وګورئ چې صرف په دې انډیکس کې دا خو فرام د لاست مینی مینی ایئرز به تاسو کتلی وی چې کله د 10 سیزنز راځي نو د لاهور ایئر کوالټی انډیکس دا ډېر زیات غورځي او هغه کې ډېر زیات ایشوز راځي یو خپل ته کې تاسو به کتلی وی چې د لاهور ډیولپمنټ چې کوم سیناریو دا ډېر زیات کار فرندلی شوی تاسو به کتلی چې دا بای پاسز دی ورډر پاسز دی نو ځکه کې د انوایرنمنت په ځای باندې لکه هغه چې د کب اټوموټیو سیکټر دی هغه بیا ته موږ کیږي لګیا دی او هغه سره د پنجاب بارډر هم دی او هغه سره د کې هغه ایګریکلچر بیرینګ هم کیږي خو زما د پاره ځکه د ریزیدنت اف پېښور امپورټنت خبره دا ده چې په خبر کې دا سکیورټی نشته چې تاسو د پټ لګي د لاهور پاپولیشن هم سیوا دی انډستری هم سیوا ده په خبره پاپولیشن اس کمپیر ټو لاهور هم دونه نه دی دویم انډستریل اکټیویټی هم دلته اس کمپیر ټو ادر ریجنز دومره نه ده په فیصل آباد سره ګوري نو بیا اخر ولې دومره څه واده د دې مختلف ریزنز دی خو یو خدای چې لیک اف گورننس ایشو وین اٹ کمز ټو دی کلایمیټ ایمرجنسی دا جی جی او دیس سینچری از اولسو ان سینچری اف کلایمیټ فیم سیم بات دیر از ا ویری لیس ریلایزیشن ان اور گورنمنٹ سیکٹر اس ویل اس پبلک اس ویل چې ایشو سره ایشو بیسیکلی دا چې دا بیسیکلی اټ سټیک پبلک هیلث کرایسس خو دې دی او دې ته موږ د گورننس کرایسس هم ویل شو ځکه چې
تاسو به کتلی چې پېښور از بیکمینګ ا فاستلی اربن سټی خو لیکس ان ریګولیشن دی دلته کې سیویک سنس نشته دی دلته کې کنستراکشن څه دی دا غیران چیکس اند بیلنسز نشته دی انډستری چې دا پرزیدنشل ایریاس کې دا یا تاسو ګوره د ټرافیک چکم دی ان رجستر وېهیکل چې دی یا تاسو به کتلی وی نن سبا د پېښور دا راوند اباوت چکم ایریاس دی هغه یو ان کنټرول هغه کې ګروت روان دی دلته کې هر قسم اکټیویټی شروع ده چې کوم انچیکټ دا تاسو وکړلی و چې زیات مزه کنستراکشن کې استعماليږي خښته خښته جوړيږي په بټو کې او په بټو کې تاسو ته پر رجسس وځي اته کې ربر سوځي وغیر د لاسه به تاسو وکړلی چې ته خوات کم شوز دی هغه خلکو ته د ریسپایریټری شوز راغلي دي چې کوم مدرز دی هغه ته د انبورن بیبي چې کوم دی هغه ته شوز راغلي دي او بیسیکلی چې ایشو دا د پبلک هیلث کانټیکست نه ده ته کتی شو وی شوډ ناو لوک ات ایت فرام د aspect of governance as well because it is the governance failure the first and foremost نو د دې کې د نن مونږه وګورو نو زمونږه دا گورنس چې کوم حکومت کوي هغه بلا شی زل شجرکارې مهم شروع کوي اونه به یوم نکټ کیږي او مونږ باندې خو بلا شی اونې لګو بوټي به لګو ډیپټی کمشنر هم اونې لګي بوټي لګي عام خلک هم لګي یونیورسيټان هم کوي سکول هم کوي کالج هم کوي نو دا کاونټر چې کوم مونږ کوو دا انوایرنمنت د پاره چې مونږ انوایرنمنت خو وي الو دې کوم شي آیا هغه طریقې کار صحیح نه دی یا الته هم سلیکو مونږه فرست اف آل لکه فیم سے تاسو چې ایشو ګوره تاسو به دا غي ات سورس ګوره چې ایشو د سورس څه ده جی دا که خو تاسو چې کله یا ټری پلانټیشن کوي ا ډیفرنٹ ټایپ اف ټیکټکس دی هغه میټیګیشن دی جی فور ات صرف لکه تاسو سورس نه الیمینټ کوي د پرابلم چې کوم بیسیکلی پرابلم چې کوم دی هغه د انچیکټ لکه ډیفرنٹ ایشوز دی ون اٹ کمز ټو پېښور دیر ار ایشوز لایک ترانسپورټ سیکټر there are like traffic yeah the transport department che dega the vehicles the automobile che dega se check balance nishte bilkul bas to katali the school se kam agar de buses deto na gata khabar khuda da che agar khalko taskari aw tas to badina pas katali che industry da industry che the kala environmental protection agency che dega کله نه کله اکشن کی لکلی نو هغه سپه وخت یا په کوټ کې یا دا هغه چې تاسو ته پدل چې د چیف سیکریټری سره هغه ډایرکټ کانټیکټ او ثرډلی چې کوم ان کنټرول لا اربنایزیشن چې روانه ده د پی خوت دا هغه ایشو چې دغه تاسو چې نی ریزولف کړئ د ټری پلانټیشن چې دی دا ایت سلف پولوشن ختمول نه شي دا صرف ات سم ایکسټنٹ میټیګیټ ویل کاغه پولوشن چې دی د یو ځنه بل ځای کې دوه کې بدایو فلو کې ودا خند جوړ شو ات سلف دا ترغیب پر دای شو ریزولف نشي د تر سو پورې ریلایزیشن نه فرام د ټاپ ټوورز د باټم چې دا زما چې کوم شو جوړی کې دی کاست دی او ټول هغه خبره دا ده چې دینه افیکټ کیږي څوک هر یو کس دینه افیکټ کیږي کاغه الیټ ته او نان الیټ ته کا بشم دی او مالدار دی ځکه تاسو وړې ته تللی فار ایگزامپل تاسو هاسپټل زنه تاسو به پرایوټ هاسپټل ته ورشي ټیک ته تاسو سره پیسې او انوایرنمنت خو تاسو ځان په پیسو باندې شي غوستي نو تاسو ته چې ریلایزیشن دا وشي چې فرام ټاپ ټو باټم هر یو کس انوایرنمنت دینه افیکټ کیږي حسیب صاحب چې کم سمره وړاندې یو رپورت راغلی و د انوایرنمنټل پروټیکشن ایجنسی د ای پی ای هغه کې دا و چې پاکستان خیبر پختونخوا کې او اسپیشلی پېښور د پېښور خبره کې دا هغه کې 54% چې کم دی وخت کې آلودګي دا په پېښور کې هغه ترانسپورټ لا وجا دا مونږ ته ویل شي چې بی آر ټی به شروع کیږي دا انوایرنمنټ فرندلی دا چې کم دی التبا لوګې نه روزي الیکټریک بسونه دي دا به راځي نو خلک خپل ګاډي پری دي زاړه بسونه مون ختمو دا به ارس کلیر شي د بی آر ټی راتلو هم دغه سلور کال او شو پینځم کال روان دي هم مونږ ته دغه اثر نخ کاری زمونږه دغه گاډي کم چې د آلودګي 54% دا وی د کې کار دي هغه د بارا ولی مونږ دومره کمزور یو چې هغه شو ټیک کولې د بی آر ټی تاسو خبره او کفین ته تاسو په پتی چې بی آر ټی ته کم روټ شو دلته په مینس کې او گرین بیلټ تاسو ته بالکل او جی بالکل بالکل پای اربون روپیا لګیدلې وي اغه اله بيختي اغه ټایم کې له سټاپ شوه او ولته کې ګرینري هم روانه شوه او ګرین بیلټ شو هغه سکریفایس پر شو د بی آر ټی لپاره نو ټیک دا خو تاسو به کتلی وی چې د بی آر ټی هغه کانټیکس ډیولپ نه کړی شو ځکه دا خو یو سټپ خو دې سره تاسو سپورټینګ سټراکچر زخ دی تاسو به ګورئ چې تاسو د سمره د سټی کې دا تاسو پرووایډ کول شي خلکو ته تاسو به کتلی دینه پس دا بیګن وی هغه د کمیشنر پېښور چې هغه د پیمنت کو او شو
خو رکشی دی یا ان رجسٹر وہیکل دی اغه کی دغی باندې کنټرول نشته تاسو بغتلی وی او بی آر ٹی چې داغه خو تاسو نشه لکه ویل شه دا زه خو لکړی شي چې سوپر دی سره ټول سپورټینګ سټیپس نه اوس پلی شوی اغه اونې ابوتی چې وغه تاسو فارغ زې کې لګولې چې کم زې کې تاسو پولوشن سیوا تاسو د کوشش سره دومره کړو دا یو پوینټ چې خلک وایي چې دا بوټي موږ ورلګو د سره د پولوشن ختم شي اټرف دا نه وي دا سره دوم نه کولی شي دا اگزاست وي چې دا کم ایر چې کم کوالټي میټرز وي هغه اگزاست کی پر سلف دا ختمول نه شي تر څو پورې موږ فرام د سٹارټ د انر چې کم سورس ته پای باندې موږ دا ایریډیکیټ کړی نه شو ډېر شکریا حسیب خان صاحب او څنګه حسیب صاحب وایي چې موږ د دغه الودګې وجه نه ختمو وجه صدا دغه په پیښور کې چکم رکشي دي 115000 پورې یو اندازې مطابق رکشي چلیږي او هغه خالوګیولي هغه بالکل ډو صفا وینا صفا لوګې هم به چې گاډه کله نوي وي یا دغه انجن ښه حالت کې وي دغه مینټیننس وي نو هغه لوګې دومره الودګي نګ جوړي څنګه چې دا ځاړه کوي بیا هغه نه پس دلته په پیښور کې یو وخت کې وکړه کله دوی کو ترانسپورت ډپارټمنټ به وروته او روان گاډه به ایثار ک دغه انجن به چک ک چې آیا دا انجن یا دغه لوګي چې دی هغه څومره اوس لګیا دی لوګي به هم چک کو اوس هغه نشتره او صرف خاموشي ده نو نه ده ویکل ټیسټینګ کیږي لګیا دی چې دا گاډه آیا خپل مدت دی پوره او کنه دا ماحول الوده کوي یا د زوچتا یا نه او نه بیا الته کې موږ ګورو چې خلاص کاروایی کیږي نو دغه خاموشي د ترانسپورت ډپارټمنټ لخوا دا یو فیلیر دی د ترانسپورت ډپارټمنټ چې په پیښور کې 54% آلودګي چې دا هغه د ترانسپورت نه کیږي او ډپارټمنټ الته اوده پروت دی اوده نه دی ویښت خو ته پته ده خو کار نه کوي کار ولې نه کوي دا به هغوی ته پته وي اسې هم نوکري پخه ده سرکار دی څوک یې تپوس نه کوي خو تپوس په کار دی چې ولې پیښور کې ماریږي او دغه آلودګي که پیښور د دنیا پنځم آلوده ترین ښار جوړیږي نو بیا زموږه د پھیپړو مسلې هم جوړیږي زموږ زړه مسله هم جوړیږي د ګردو مسله هم جوړیږي او دغه اسپتالونه ایل آر ایچ کې ټی ایچ ایچ ایم سی دا بیا ډک وی او ول تهړې یو تا او بل تبیا درخواستو کې زموږ له بیٹ خو ته برابر کې چې موږ دا کار وکړو دا پریشر مړ ډیولپ کوي پاسپټالونو او ترانسپورت ډپارټمنټ چې ټول سره کې خاموشه پروت دی زی مور اصل کې هغه دی ول چې هغه بار نه روزي او دا دغه الودګې چې کم 54% زی موار گاډي دی د خلاف کاروایی نه کوي سترګې پټې کړې دي هغه ته دا پکای چې د خلاف کاروایو کی او دا ماحول صفاکولو کې خپل کردار ادا کی پروګرام وخت هم دی اجازه راکړه الله پامان